estado de dar se nada que está de horror se nada que ya da por ali carta en chaval que enseguida por de 10 salidas de pedía de para que خدمت de que na da de Imran Khan o de Murad Said les dijo con مقابله que sale marwat que le pequeño se debe que da hoy ya era guata ocho ajá Yo no me voy a dar la espalda. لاس بده تو تکلیف فاتحه خو بده کله تر هغه او جلسه دی کیدا او د ګلزپار د پاره او دا دی تر ګلزپار څخه ګوت نه ورکای او نه ګټ راشي دې کمپاین حضور نه څه خوځي دی مروه ته ته یو پختون وی ک پنجابی به من سره کیږي ته یو پختون وی راغره وی او یو فاتحه خو بده کله یو دا خو بده کله وکړه انشاء الله دا بس دغه وکړي سيدا سيدا ما ته راځي هاي ازو سي کومه زنه ها ته مخکې کوم سفر ها